طالب د خوب ګوري چې امریکایانو رانی ولایم تعذیبوي می وهی می او یا منګوران می خوري یا یو بل تکلیف یې لغرنه را غورځېږم په ایمان مې په دې خوب کې ډېر تکلیف نه وي چې راپاڅېږي څومره ستړی یې ستومانه یو یاره ډېر ناشنا خو مې لیده ډېر قمقل خو مې لیده وای که نه څومره ستړی سړی ورته ګورو که نه ورته ګورو او سره ته پوهېږو نه موږ ورته ناست یو دی په خوب کې څومره په تکلیف باندې ده دا د عذاب قبر ښه مثال ده دا بعضې منکرین د عذاب قبر وای وای چې عذاب قبر خو د حرکت وکړي نو زه تا ته وایم تا په خېټه کې چنجي دي ولې هغه مړه کېږي درد لري مرګ لري ته نه پرې پوهېږې دا خوب ښه مثال ده یو سړی ښه خوب ګوري رسول الله په مدینې منورې کې ګوري ډېر خوشحاله بشاس وي تی په خوشحالي نه پوهېږي نو د آدم هر څوک هوا مني خو هر څوک مڼه کې خوند ګوري خو لیکن چا لیدلی ده خوند نو عذاب قبر حق ده قیامت حق ده لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق ما له اسم انت تسوي فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا فمن هغه څوک شاء چې خوښه سي اتخذ نسي الى ربه جانب دې رب ته مآبا مرجع بالايمان اوسې تاسو خوښه ده که الله ته تاسو رجوع په ایمان کوي او که نه کوي فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر الله وایي تاسو خوښه که ایمان راوړئ او که کفر کوئ موږ پښتانه څه وایي چې بچی غلط کار کوي څه ورته وایي وایي کوه کوه بېګا ته خو راځي که نه وایي که نه وایي نو الله څه وایي فمن شاء فليؤمن یې چا خوښ ایمان دې راوړي فمن شاء فليكفر انا اعتدنا للظالمين نارا الله وایي یورې خو ما ته راځي چې څه کوي کوه اختیار ده نو الله اوس دلته وایي فمن هغه څوک شاه چې خوښی سي اتخذني سي الى ربه رب العالمين ته مآبا مرجع بالايمان الله زه یې د رجوع نیسي په ایمان یعنی ایمان په الله راوړي او یا داسې وکړي فمن هغه څوک شاه چې خوښی سي اتخذ ودني سي الى ربه رب خپل ته مآبا سبيلا بالطاعات الله دی د الله طرف ته لاره د طاعات ونیسي یعنی عبادات دي کوي ښه یې چا چې خوښه وي الله ته دې لاره د عبادات ونیسي د الله په لاره دې روان کړی سي نو چې چا خوښه وي نو هغه دې د الله لاره ونیسي په عباداتو دنیا کې اختیار ده نو که دا ورځې نه ډارېږي نو بیا الله ته لاره د عباداتو د طاعاتو ونیسي الا و انا انذرناکم موږ ویرو تاسو لره عذابا قریبا د عذاب نږدې نه ان انذرناکم علاوه اے کافرانو زکه کافرانو ته خطاب وکم ان انذرناکم علاوه مونږ ویرو تاسو لره کافرانو عذابا قریبا تاسو به دوی چې د قران پاک 1400 کال مخکې نازل ده الله ورته چې عذاب قریب ده 1400 کال وته نه قیامت راغې نه خو وسونه بدوس دا څنګه قریب ده کل ما هو آت فهو اقرب وكل ما هو فات فهو ابعد دا ما چې سبق شروع کړه ده دا ډیر لري سوخه شاته روان ده او دا راتلونکي وخت مونږه رواني دیم را روان ده دا ډیر په تیزی باندې راځي ښه دا سبق هم چې شروع کړی ده خو لس منټه به نه وي وتلې دا ډیر لري نه سو ولې چې پروت یې هم د دې نه لري کېږي که خاندې هم لري کېږي که زاړې هم لري کېږي که په غم کې او که په ښادۍ کې او دا راتلونکي د قیامت څه ده که خوب کوي هم ورنږدې کېږي مرګ ته مرغم یو قیامت ده قیامت کبرا خو اسې قیامت ده که زاړې که خاندې که کار کوي دفتر کې که مسؤلیت ته راځي چا ته موږ روان یو رښتیا ووایي چا مرګ ته روان یو نږدې کېږو مرګ ته نږدې کېږو چا نه لرې کېږو دنیا ته او که تاسو به وایي چې دا څومره د عقل کمزوري ده کار دې ته کوو چې دا لاړه روان بلې خوا یو روان خو بلې خوا یو اوس موږ تاسو کومه ده اوس ناست یاست کومې خوا نږدې سولئ مرګ ته سوچم څه دی خبرې ته چېرته نږدې سلو مرګ ته یې تا تنفساتو باندې دا عادت ده ښه شمېر د کلونو د مرګ دا په تنفس ده لس تنفس خو دې اوس واخېستل لاړې ور روان نږدې کېږي چا ته ور نږدې کېږي مرګ ته کار چا ته کوي موږ چې معاونان صاحبان موږ نه کار د دفتر غواړي دغه کار پلان جوړي ښه چا ته کار کوي و مخ ته روان دي هغې غم نه کوي او تاسې د قرآن پاک مولسي محترم قرآن پاک کې نهویشتمه سپاره کې الله سوی یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد د قیامت نه الله تبارک وتعالی په سبا تعبیر کړی ده یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وایه ولتنظر نفس ما قدمت
لغت غت سبات وي په سبات ورځ پر خو دې چی تیار کړی دي کنه دومره رانی زیدو ها تاسو تمره خلک نه سياسي دا ضمانت کولای شي چې زه به بغاته نه مړ کېږم چې دومره لوی کار کېږي او احتمالي وي یاره زه ډېر کله کله خفه سم چې وزیر سره کابل نه موږ ته غره ولېږي دلته نو ټول ورته داسې برګ برګ کېږو چې خدایه دا وزیر څنګه هغه کړم ترتیبات څنګه ورته کوم داسې کو که نه کو او په ایمان یې دا د وزیر راتګ به ډېر د حیبت نه ډک وي که مرګ او دا مرګ باندې داسې احتمال لري چې بېګاته به ژوندي وو یاره نه له ما پورې چا به نه یاد کړی چې زه به بېګاته مړ کېږم یار چا به نه یاد کړی خفه کېږي نه دا څومره نږدې ده او دا څومره کمزوري ده د عقل ته دې مرګ ته وګورې هېڅوک هم تاسو ضمانت نشي کړی چې زه بېګا پورې ژوندی یم او کارونه چی کو ولا نو ډېره ستوماني ده ښه ډېره کمزوري ده د عقل نه ښه علاوه ان انزلناکم عذابا قریبا زه ستاسو د قریب دا مشرکین ویلې که نه اقترب للناس حسابهم وهم في غفله معرضون ولسمې سپارې سر ده اقترب باب افتعال ده اقترب ډېر نږدې ده للناس حسابهم الله وایي ډېر نږدې ده خلکو دپاره دا حساب وهم معرضون دوی اعراض کوي یو ورځ رسول الله ناسه سورة نحل ده لکه انشاءالله ناسه جبرائیل لاغی قرآن ورباندې نازل کړ دا یې اتا امر الله راغی د خدای امر رسول الله ټوپ ویل قیامت قایم شو اتا امر الله فورن علا ویلې فلا تستعجلوه الله الفاظ ته ګور اتا امر الله د خدای امر راغی اوس که قیامت راسي امکان شته که نشته ښه چیم کړي دي د واړه دفتر د پاره خو سبا بېګا لګیا یو ښه چې که غلط کار وکم ولا بیا مې مجازات کېږم او د اخرت د پاره خو ولا ماشاءالله ښه نو الله وایي ان انزلناکم ټولو ته عام کوي مونږ ویرو تاسو لره و انسانانو عذابا قریبا د عذاب ډېر نږدې نه داسې راځي کتاب مفسرین لیکلي مرګ دا د بوټو د تسمیې نه هم نږدې قرآن پاک وایي چې نحن نقرب من حبل الوريد راغلی د دې مرۍ د رګ نه هم مونږ نږدې یو بس چې الله کله وغواړي سړي ته مرګ راتلی شي او ګورئ مرګ چې راغی فمن ماته فقد قامت قیامته مرګ چې راغی قیامت شروع شو کاشکې چې دا څومره ما بعد اولادو سره خیرخواهي کړې کاشکې پس له مرګه مونږ سره دغسې خیرخواهي کړې وای مونږ خو که خفه کېږي نه دا موجوده اولادونه خو لکه په دې پوهېږي چې دا پلار ته کوم شی به خیر وي چې ورته دعا وکړم صدقه پسې وکړم په دعا هم نه پوهېږي بس په یو موبایل ډېر ښه پوهېږو سره ښه چې کوم چې کې یو ښه کار وي بس په هغه ډېر ښه پوهېږو نن موجوده دور کې اولادونه د پلار په دعا باندې نه پوهېږي ولې دین هم لرې ساتلي دي ښه بس فقط دې ته هغه کوو چې دا دنیا څنګه تېره کړو دې دپاره نور نشته ده چې سبا چی راځي ښه ان انزلناکم عذابا قریبا الله وایي مونږ ویرو تاسو لره د عذاب نږدې نه یوم په دغه ورځ باندې الله وایي ینظر المرء ګوري به سړی ما هغه عملونو ته قدمت یداه چې مخکې کړي دواړو لاسونه دي ده په ورځ قیامت ورته ګوري کتل زی جسم ته کېږي نو عمل خو ښکاري نه عمل دا ده صحیفو ته به ګوري ښه په دا صحیفو کې لیکل شوی ده کله مونږ تاسو عمل لیکل کېږي تاسو وایي چې کرام الکاتبین مونږ لیدلي نه دي خو تاسو نه م اورېدلي وایي دلته دوه فرشتې دي ښه یو کاتب الحسنات ته بل کاتب السیئات ته دلته دوه مدیران نه دي ناست دا خو لیکل کوي که نه دا صحیفې ټوله ورځ تاسو د مونږ دوسیه یې جمع کوي بیا یې لوح محفوظ ته حواله کوي الله ته حواله کوي د دې ټولې دوسیو پوښتنه به الله بیا کوي ښه چې په ورځ کې دې کوم کارونه کړي دي ډېرې ستونزې را پاتې دي ښه یوم ینظر المرء نو مونږ خو ډېرې ډکې کړي دي دا دوسیه چې ده چې دا خو راپسره واخلي که نه نو ولا ډېره سخته چې دا دوسیه خو الله انسانانو راپسره واخلي چې دا څه کړي دي ډېره سخته ده نو الله خو وایي یوم ینظر المرء نه مسلمان استاذان خو دا رښتیا دي دا خبرې یار مولوی صاحب دا رښتیا ده دا خبرې مولوی صاحب تاته یو درکړي مولوی صاحب دا به رښتیا وي چې ګورو به ښه نو مولوی صاحب ووایي چې دا رښتیا ده خو زه بیا دومره ویلی شم که دې خبرې څوک انکار وکړي کافر ده ما دې په خدای قسم چې خپله دوسیه به ته په خپله ګورې دا خپل عمل به یې ورته په خپله ګورې څومره ناروا دې پټې کړي ښکاره یې ورې به په خپله ګورې
یوم ينظر المرء ما قدمت يداه مولی چې هنیک سړی ده قسم نه پکې زرد په قسم کوم چې دا به مونږ ګورو ها یوم ينظر المرء ما قدمت يداه په ورځ باندې ګوري به سړی ما هغه عملونه قدمت عملت چې کړی یداه دواړو لاسونه دي ده لاسونه ته نسبت ولې کېږي پښو عملونه هم پوښتنه کېږي د سترګو د خولې خو اکثر مزایله د اعمالو چې کېږي هغه په لاسونو کېږي ځکه د الله نسبت لاسونو ته کوي مونږ وایو زه د پلاني له لاسه مړ شولم پلاني له لاسه نه داسې کار راسره وسو لاس ته نسبت کوو اکثر اعمال چونکې په لاسونو کېږي دې وجې نه نسبت دې ته کوو او زه د صحیفو نه به هم ورتېر شو نو زه به یو بله ترجمه وکړم یوم ینظر المرء په هغه ورځ باندې ګوري به انسان ما هغه عمل لره قدمت چې ده کړی یداه دواړه لاسونه بصورت جمیله او بصورت خدای قسم ده چې کله د قبر نه پاڅېږي او الله داسې وي چې کله اسرافیل علیه السلام اواز وکړي یا ایتها العظام البالیه والاوصال المتقطعه واللحوم المتمزقه وشعور المتفرقه ان الله یامرکن ان تجتمعن لفصل القضاء د قبرونه چې پاڅېږو ښه نو که نیک اعمال دې کړي یو بهترین شکل کې به درته راسي او داسې به درته وایي ها چې دنیا کې زه در باندې سپورم ترجمې ته کېناسې تکلیف دې کوو وستر باندې سپور څه حشر میدان ته دی ورسوم قران پاک په دې گواه ده یوم نحشر المتقین الى الرحمن وفدا ای رب متقین جمع کو پس پرلی دا ولې دا سپرلی باندې ګورچه رئیس سرګاډي دام خوندور می چټا سره نه ګورم پیاده